چرنګ ټول شیو زه نن پخوم دال ادا د مسور دال خو تاسو خبر یو موږ مروت دې ته وتای پات دې ته موږ پات وتای پات لچرګې زیات ادا ماتل پورې کوي پات لچرګې زیات لچرګې خو خیر بیانې زیات دیسی چرګې نه دي زیات خو اسې نور له دبراله نه خو زیات دي موږ ته بډوکوالی چې نشه لګېدل به دغه ماتل ورته کا اوس یې خورو الحمدلله چې لږ کې سړی پوه سي به وایي چې اوهو دا خو اصل شیونه دي ورکې برای لرې کا اموږ دې ته پات وایو اکه به سیټي وال نه ورته وایي لکه سیټي والي نه موږ نه خبر خو موږ مروت پاخه کلیوال یو صحیح پښتانه یو الحمدلله دا وګورو دا مې وراچول پیاز کوکینګ آیل دا چې کله سره سي بیا به دې ته وچوږه دا مې پات دالې خوټونې ته ایښي دي دلته خوټې شي موږ به دلته ترکاري ورته جوړو پیاز چې کله سره سلل اوس مې دې ته وراچول وږه ټکولې مې وه دا چې کله سره سي بیا به ټماټر وراچو ټماټر چې لږ نرم سي بیا به ښه مزدار سره میش کو میش یعنی چپیت پې کوو موږ پښتو چې ورته چپیت نور ماته بل ټکی نه راځي سره وبې ټکو داسې ده دې ته خو چپیت وایي که نه صحیح ده که نه دا چې مزده داسې وسلل لوس په دې ته وچو مسالې مسالې چې دي هغه 3 مسالې دي ما سره نور نسته دي چې به نور ورکوم دا مې وراچول سره مرچ ادا دي هلدي ادا سره دڼیا بس دا به مکس کو ادا ماته چا کمنټ کړه یوټیوب باندې چې دشکې مشته دالو طریقه وشو بیا مشکره دا واړه پات ول ما ول دا پخه کا ویل چې موږ فوجیان یو بیا مشته هر وخت دال پخای ما ویل زه به کوشش وکم خو دال دالی که اسمان ته وخیزه سر مات که ارزغل که کنه دال دالی غزه بلگی دا وګورو چې ټماټر کله سره سلل اوس مې راچول دال ټماټر نه مې سر سره وال وړي درې کړل مې چیښل یو چې ایغه سره به اخر چې یو چل کو دا دلته دا ته به دل بخیږي زه جانته به مړې پخوم اتر شم راجو د مجواله د غټه ستره تیغنا یعنی تبای ادا د من د زوړ چون دا مړې ته ګورو دا وګورو مزدار مې راشه کنه مزدار ده شمزدار مې پخه کړه بس وای کاژه واژه په خپل لاس خواژه بس داسې ماتل د مزدار راځي دا وګورو دا چې شمزدار راسي دلته به دال برابر سي دوره پورې دا وګورو دا شمزدار به سایډ ته پخسله اوس بل سایډ دا مې چړه کړه سکور چې مزدار خپل کلیوال سکور مودا موشه چې دا جوړې ماشاءالله ډېر تکړه دي مروته مشتور مروت ما الحمدلله ډېر ښه خلک ته دا وګورو دال ښه مزدار چې نرم سلل اوس دلته کوو هغه چل دا مې آیل چې ونه درې کړي ټماټرونه ایره ته مې وراچول مرچ ادرک ادا به لږ کې سره کړو ته وګورو ادا به په دالو باندې تړکه کو خلک پیاز والا تړکه ورکوي خو هغه سره مزدار نه لګي ادرک شنه مرچ والا بس خالي چې شنه مرچ والا تړکه ورکوي بیا سره مزدار لګي بس داسې پخاو دوره زبردست ته وګورو الحمدلله بس دا الله نعمتونه دي دینه با خوند خلو دال خو ډیر زبردست شایده صحت پاره اسه خوراک چې مزدار لګیلی ډیرو شان نه ما فیورټ دال دی سپیشلی دال چاول دا وګورو فول اینڈ فاینل زبردست لوک مزدار دامه دسترخوان باندې چیشتل اوس دا زخورا او سره دی تروی تاسو ته کشمله کاشنیبه کړکول خوشنیبه وته ما ملګری به ورته ملګرو شنیبه اوکے جی جزاک اللہ حافظ تور مزدار لگی تاسو داسې ضرور پاخه کو اوکے جی اللہ حافظ